خیرونه د خاغلی کاکړ صاحب وینا ته د خاغلی مجاهد صاحب جواب خبره دا ده چې دا ګمان کېده چې په افغانستان کې دا موجوده حکمران ډله چې کوم ده نو دا د پاکستان د خیالو د پاکستان د ریاست د حکومتونو یا د پالیسی سازونکو یا عام طور دا یو پرسپشن و چې د دوی به د پاکستان سره ښه تعلقات وي او دا د پاکستان امید هم و چې موجوده چې کوم رژیم دی یا حکومت دی په کابل کې په افغانستان کې طالبانو په مشرۍ کې نو دا حکومت به د پاکستان سره ښه تعلق ساتي. د اشرف غنی او د حامد کرزی په مقابله کې د دوی حمایه کېدل یا ون وی ادر وی سپورټ کول د دې شاته لوجیک هم دا و چې دا به د پاکستان په سفارتي سیاسي او معاشي ګټو باندې. خو اوس داسې ښکاري نه صرف ښکاري بلکې دا اوس ډېره واضحه ده چې د موجوده افغان حکومت او د موجوده پاکستان د پالیسی سازانو کوم خلک چې فیصله کوي فیصله سازي کوي یا پالیسی سازي کوي د هغې او د دې ترمنځ تعلقات ډېر زیات خراب دي. دا په 96 نه واخله د 2001 پورې که څه چې ډېر آیډیل خو نه و خو بیا هم دومره خراب نه و څومره چې اوس دي ځکه تمې ډېرې وې دوان اړخ ته د هغې طالبانو د هم طالبانو په خپله او د طالبانو د همدردانو هم او پاکستان او د پاکستان پالیسی ساز او د دغې سره متفق خلک هم دا خیال و چې دی به په خپلو کې سره په ډېرو خبرو رضایي. خو اوس تاسو ګورئ د کاکړ صاحب بیان ډېر زیات عجیب و غریب دی. وزیر اعظم کاکړ صاحب دوه ورځې وړاندې مارګله ډایلاګ ته ویلي چې په افغانستان سره به زمونږ تعلقات ښه شي د افغان حکومت سره خو په افغانستان کې که چېرته یو مشروع لیجیټیمیټ حکومت راشي او دې مطلب دا دی په صفا او روانه پښتو کې چې د افغانستان موجوده حکومت کاکړ صاحب ګڼي چې دا جایز حکومت نه دی یا مشروع حکومت نه دی. هغه اشاره دې اړخ ته وه چې انتخابونه وشي یا جوړجاړی وشي مفاهمت وشي اتفاق رای وشي افغانان چې څوک خوښ کړي د هغې نماینده حکومت راشي نو اله به حالات ښه شي. او د هغې په ځواب کې مجاهد صاحب وي چې د پاکستان سره متعلق اله ښه شي کله چې په پاکستان کې هوښیار مشرتابه راشي یا هوښیار یا وایز لیډرشپ راشي. نو د دې بیانونو او جوابي بیانونو نه دا خبره پته لګي چې پاکستان هغسې یا د پاکستان پالیسی ساز ادارې هغسې خوشحاله نه دي څنګه چې توقع کېده یا موجوده افغان حکومت یا د طالبانو دغه نظام چې کوم دی د امارت په نوم باندې دا د پاکستان د توقعاتو مطابق نه دی یا پاکستان اوس دا یو ډیسټن کول غواړي ځان لکه فاصله پیدا کول غواړي تاثر دا ورکول غواړي یا اندریل ان سپیریټ یا بظاهره یا په حقیقت کې اوس په دې مجبور دي چې دا لیګسي دي مخکې وړل نه غواړي چې په دې دا تور وي چې ګنې طالبان دی حمایه کړې دي یا دی حمایت ورکړی دی دی سپورټ ورته ایکسټینډ کړی دی او د دوی په مرسته راغلي دي ځکه چې طالبان نه صرف دا چې د پاکستان سره په دغه پوله باندې سکرمشز کېږي وخت په وخت باندې یو لوی بوج چې هغه پالیسی ساز ادارو ته ور په غاړه دی نو هغه د افغان حکومت د موجوده افغان حکومت د لیجیټیمیسي او د دې د ریکګنیشن دی. تمه وه چې د تیر دریو په مقابله کې پخوا پاکستان سعودي عرب او متحده عربي امارتونو دا طالبانو حکومت منه په اوله دوره کې خو دا ځل یې هغې درېواڼو منه منه ان چې چا دفتر ورکړی دی په قطر کې امریکې ورسره فسیلیټیټ کړی و د پاکستان مرسته ورته هم حاصل وه دغسې به نور خارجي هیوادونه او ډلې ټپلې هم وي خو ایون قطر هم پاکستان هم سعودي عرب هم متحده عربي امارتونو هم او دغه ګیر چاپیره سیال او یا خواوشا ګاونډي هیوادونه یا هغه هیوادونه چې هغه د امریکې مخالف ګڼلی کېدل هغه په دې خبره ولاړو چې امریکا دې د منطقې نه وځي لکه چین او روس هغې هم د افغان حکومت باقاعده رسمي منلی نه دی. یعنی رسمي یو خو سفارتخانه کولاولي په انساني همدردۍ په بنیاد کاروبار کولي خو د هغې دپاره په عالمي پلیټفارم باندې په سټیج باندې په عالمي سټیج باندې دا منل چې او دا یو لیجیټیمیټ حکومت دی موږ د دې سفیر منو موږ د دې سره فارمل راشه درشه کوو د دې کرنسي د دې تبادله د دې د نښې سره سم پاسپورټ منو د دې ډیپلوماټس چې کوم دي نو هغه باقاعده رسمن منو او د دې حق منو چې په
عالمي تنظيمونو کې، یعنی په او آی سی کې، په اسلامي ملکونو په تنظیم کې، یا په سارک کې، یا په اقوام متحده کې د دې مستقل مندوب یا یو ښاغلی ناسی استازی ناسی. نو دا د دې لپاره نه څوک غږ پورته کوي، آن چې پاکستان هم نه پورته کوي. که پورته کوي نو ډېر لایټ غوندې اوازې، ډېر سلو غوندې غږه. او چین چونکې ویټو پاور دی ورسره یو این کې، یونایټډ نیشنز کې، دې غوښتنې نو اواز به ډېر مؤثر و. دغسې رشیا به ډېر مؤثر اواز کړو. قطر د عرب ملکونو مغرب کې ښه تعلقات دي، په کار ده چې کې غوښتې چې طالبان دې کرسۍ ترلاسه کړي په نړیوال تنظیمونو کې، یا بین المللي چې کوم پلیټ فارم دي په هغې کې دې کرسۍ ترلاسه کړي یا چوکۍ ترلاسه کړي، نمایندګي دې ترلاسه کړي. نو د قطر او د سعودي عرب او د دغه ملکونو غږ بهرحال د نورو په مقابله کې په مغرب کې یا په اقوام متحده کې یا په نړیوال رولۍ کې د خپل مال دولت په وجه باندې ډېر زیات تاثیر لري، خو داسې اوسه پورې هیڅ قسم امکان نه دی راغلی، یا داسې هیڅ قسم ښکاره بیانونه دغه نه دي راغلي چې موجوده افغان حکومت ته مشروعیت ورکړي. نو پاکستان شاید یو دا وجه هم وي چې اوس لږ د دې ډلې نه، د دې حاکمې ډلې نه لږ ځان فاصله کوي، یا ډسټنټ کوي، یا پرې یو قسم ریټریکټ کوي د خپل زړې پالیسۍ نه. اوس دا ښه ده خرابه ده، خو د یوې خبرې اظهار د دې نه کیږي چې د پاکستان او د افغانستان ترمنځ تعلقات په داسې حالت کې چې هلته طالبان حکمرانان دي، د یو حد نه تر کافي حده، د ډېر حده پورې خراب دي. او دومره خراب دي چې دومره د ښاغلي کرزی صاحب او د ښاغلي ډاکټر صاحب اشرف غني په جمهوري دورو کې دومره خراب نه و چې په هغې باندې دا تورونه هم د پاکستان د اړخه لګېده چې ګنې هند ته ډېر نږدې دي، خو بیا هم تعلق دومره خراب نه و څومره چې په دغه سیمه کې اوس د طالبانو حکومت دی په دغه ملک کې. او دا ګڼلی شو چې دا د پاکستان سره یو یو په یوه لار په بله لار ګنې نږدې دي، او بیا هم تعلق دومره خراب دی. نو دا واقعي چې ډېر دا عجایب ډکه ده، دا عجایب ډکه ځکه ده چې که موږ ماضي ته، نږدې ماضي ته، لرې ماضي ته لاړ شو، بیا د جمهوري حکومتونو باره کې د پاکستان د خلکو خیالات یا د ادارو خیالات هغې اړخ ته، هغه په تنازل کې وساتو، نو دا موږ ویلی شو چې دا واقعي انبیلیویبلی، یعنی ناقابل یقین حده پورې دا خراب تعلقات دي د دواړو هیوادونو. خدای دې وکړي چې انسانانو ته دواړه اړخ ته اسانۍ پیدا شي، او خلکو د سیمې، د خلکو د منطقې، د خلکو ژوند، معیشت، دغسې د ژوند سره نور تړلي چې کومې چارې چې دي هغې کې اسانۍ پیدا شي. دغه د کډوالو ستونزې دي، د خلکو تګ راتګ دی، د علاج، روزګار، کاروباریان، دا ټول یو سیزونه لګیا دي متاثره کېږي. نو دې باندې هر سړی زوریږي انساني طور هم، او بیا به ایسې پوښتنه هم دا د تشویش خبرې دي. دا کم خلک چې کم مشکل سره اوس مخامخ دی په واپسۍ کې، نو دا ډېر دردونکي غوندې عکسونه راځي، بنده زوریږي. خو کولی څه شي، صرف دا چې د حالاتو د خپلې اندازې مطابق تجزیه، خواهش، او څومره چې دا آواز رسي هغسې حاکمانو ته، دواړو اړخو حاکمانو ته زولۍ نیولي، او یا سوال مینت کولي، یا خپل یو غږ، یا خپل یو رای ورکولي چې که پالیسیانې جوړوي باید دا خبرې یا زموږ خواهشات په نظر کې وساتي. اوس هغې څومره ساتي، څومره نه ساتي، دا خو هغې پورې ده، دا په ولسواقۍ او ډیموکراسي پورې ده. نو هر سړی په خپل غږ باندې پړ دی، په خپل غږ ملامت دی باید پورته کړي.